بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د الله په نامه چې ډېر زیات مهربان او رحم کوونکی دی. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. را نږدې شوی دی د خلکو د حساب وخت او د هغو دا حال دی چې په غفلت کې مخړولی دی. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. هغو ته چې هر نوی نصیحت د هغو د رب د طرفه راځي نو هغې لوبه او مشغوله کې اوري، یعنی غور او فکر پې نه کوي. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. د هغو زړونه په نورو فکرونو کې ډوب دي او ظالمان په خپلو منځو کې پټې پټې خبرې کوي چې دا سړی خو ستاسو په څېرې یو بشر دی، نو آیا تاسو به ګورئ او د جادو په لومه کې به نه خلئ؟ قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. پیغمبر ویل چې زما رب په هره هغه خبره پوهیږي چې په اسمان او په ځمکه کې وشي، هغه اورېدونکی او پوهېدونکی دی. بل قالوا أضعاف أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. بلکې هغې خو تر دې پورې وایي چې دا قرآن ګډوډ خوبونه دي، بلکې دا خو د ځانه جوړ کړی دی، بلکې دا سړی خو شاعر دی. که نه نو ده به زموږ په وړاندې داسې نښې راوړی وي څنګه چې د پخوا زمانې پیغمبران د نښو سره لیږل شوي وو. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. په داسې حال کې چې د دې نه مخکې چې موږ هر څومره کلي وران کړل ټول د ایمان نه خالي وو، نو آیا اوس به د ایمان راوړي؟ وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. او اے محمد صلی الله علیه و آله وسلم د تا نه مخکې چې مونږ څومره پیغمبران لیږلي وو هغې ټول سړي وو، یعنی انسانان وو چې هغو ته مونږ وحي کوله. که تاسو ته معلومه نه وي نو اهل کتابو نه پوښتنه وکړئ. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. مونږ هغو ته داسې جسم نه و ورکړی چې هغو خوراک نه خوړه او نه هغې د تل دپاره ژوندي پاتې کیدونکي وو. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. بیا وګورئ چې په آخر کې مونږ د هغو سره چې څومره وعدې کړې وې هغه مونږ پوره کړې او هر څوک چې زمونږ خوښه شوه بچم کړل او د حده تیري کوونکي هلاک کړل. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. اے خلکو مونږ تاسو ته داسې یو کتاب لیږلی دی چې په هغه کې ستاسو ذکر دی، آیا تاسو بیا هم نه پوهیږئ؟ وكم قسمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. څومره کلی چې د هغو خلک ظالمان وو مونږ هغه وران ویجاړ کړل او د هغه نه وروستوم نور قومونه راپاڅول. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. کله چې هغو ته زموږ عذاب څرګند شو نو هغوی د هغه ځایه په تېښته شول.
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. ویل شو متختی ورشي خپل هم هاغو کورونو او دایا شی وسایلو ته چې تاسو پکې بیغم اوسېدئ خای چې تاسو نه پوښتنه وشي. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. او بوای هاي زمونږه هلاکته بشکه چې مونږ ظالمان وو. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين. نو بیا هغی هم دا ناری وحلی تر دی پوری چې مونږ هغی غوبل کړل بیخمو ویستو د ژوند یو بسره قدرې هم په هغو کې پاتې نشو. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. مونږ دغه اسمان او ځمکه او هر څه چې د په منځ کې دي د لوبې په طریقه نه دي پیدا کړي. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. کم هم داسې د لوبو تماشو اراده کړې وې او هم دغه زمون کار وې نو د خپل طرف نه بم کړی وې. یعنی الله تعالی فرمایي کما داسې کوله نو خپل طرف نه به مې څه شیان د لوبې دپاره جوړ کړي وای او خپل شوق به مې پوره کړی وی نو دومره لوی کائناتو او دومره مخلوقاتو جوړولو ته څه ضرورت وو. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. مونږ په باطل باندې د حق گزار کوو چې د هغه سرمات شي او هغه هم هغه وخت هلاک شي او ستاسو د پاره د هغو خبرو له امله تباهي ده چې تاسو یې جوړوئ. وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. پس مکه او آسمانونو کې چې هر مخلوق دی د الله دی او کمی فرښتې چې د هغه سره دي هغه نه د هغه د عبادت نه سرکشي کوي او نه ستړي کیږي. يسبحون الليل والنهار لا يفترون. هغه شپه او ورځ د هغه پاکي بیانوي او لږه سستی هم پکې نه کوي. ام اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. آیا د دې جوړ کړي ځمکني خدایان داسې دي چې هغې مړي ژوندي کړي؟ لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون. کپا اسمان او ازمکه کې د یو الله نه سوا نور خدایان هم وای نو د ازمکه او د اسمان نظام به وران شوی وي نو پس الله تعالی د عرش رب د هغو خبرونه پاک دی چې د مشرکان جوړوي. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. هغه د خپل کارونو د پاره د چا په وړاندې جواب دی نه دی نور ټول د په وړاندې جواب دی. ام اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون. آیا د الله نه سوا دی نور خدایان نیولي دي؟ اے محمد صلی الله علیه و آله وسلم دی ته وایا راوړې خپل دلیل دغه کتاب هم موجود دی چې په هغه کې زما د زمانې د خلکو د پاره نصیحت دی او هغه کتابونه هم موجود دي چې په هغو کې زمانہ
د مخکې خلکو د پاره نصیحت وو نو د دې زیاتره کسان د حقیقت نه ناخبره دي ځکه خو مخړوي وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون مونږ چې د تا نه مخکې هر پیغمبر لیږلی دی هغه ته مونږ هم دغه وحی کړې ده چې ما نه سوا بل خدای نشته نو تاسو هم دا زما بندګي وکړئ وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون دی وای چې رحمان خدای اولاد لري غلطه ده د هغه ذات پاک دی هغه خو بندگان دي چې عزت ورکړی شوی دی لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون د هغه د حضور نه په مخکې کېدو خبره نه کوي او یوازې د هم هغه په حکم عمل کوي يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون سچ د هغو په وړاندې دي هغه هم هغه ته معلوم دي او سچ د هغو نه پټ دي په هغو باندې هم هغه پوه دی هغه د هیڅ سفارش نه کوي سوا د هغه چانه چې د هغه په حق کې د سفارش اورېدو ته الله راضي وي او هغه د هغه د ویرنا لړزیدونکي دي ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين او کله چې هغو نه څوک وایي چې د الله نه سوا زه هم یو خدایم نو هغه ته به موږ د دوزخ سزا ورکړو او موږ ظالمانو ته هم دغسې سزا ورکوو أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون آیا کافران په دې نه پوهیږي چې دغه ټول آسمانونه او ځمکې د یو بل سره نښتي وو بیا موږ دې بیل کړل او د اوبو نه هر ژوندی شی را پیدا کړو نو آیا دې بیا هم ایمان نه راوړي وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون او مونږ په ځمکه کې غرونه ټک وهل تر څو چې په مخلوق باندې ونه خوځېږي او په هغه کې م ارتې لارې جوړې کړې ښایي چې خلق خپلې لارې معلومې کړي وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون او مونږ آسمان یو محفوظ چت جوړ کړو خو دی د هغه د نښو نه مخاړوي وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون او هم هغه الله دی چې شپه او ورځ لمر او سپوږمۍ پیدا کړه او ټول په یو فلک کې یعنی مدار کې لامبو وهي وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون او اے محمد صلی الله علیه و آله وسلم تل ژوند خو مو د تا نه مخکې هم کم انسان ته نه دی ورکړی که ته وفات شي نو آیا دی به تل دپاره ژوندي پاتې شي كل نفس ذائقة
ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. هر جاندار د مرګ خوند سکون کې دی او مونږ به په او په بد حالاتو کې په غورځولو سره په تاسو ټولو ازمیښت کوو. په آخر کې هم دا زمونږ طرف ته د ستاسو راګرځېدل دي. وَإِذَا رَآكَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِن يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا أَهَذَا الَّذِي يَذْكُرُ آلِهَتَكُمْ وَهُمْ بِذِكْرِ الرَّحْمَنِ هُمْ كَافِرُونَ. دغه د حق منکران کله چې تا وویني نو پتا پورې ټوکې مسخرې کوي. وایي چې آیا دغه د هغه څوک چې ستاسو خدایان په بدۍ سره یادوي او د دې خپل حال دا دی چې د رحمان خدای د ذکر نه منکر دي. خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون. انسان تلوار کون کے مخلوق دے نو دا هم اس ز تاسو تخپل نخی خایم تاسو ما سرا تلوار مکوئی. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. دیوائی خنو دا وعدہ بکل پورا کیگی کتاسو ریختنی ای. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. کاش کی دغه کافرانو ته د هغه وخت څه علم وی چې دی به نه خپل مخونه د اور نه بچ کړی شي او نه به خپلې شاګانې او نه به هغو ته د کومه طرفه مدد وکړی شي. بل تأتيهم بغتة فتبحتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. او هغه بلا به په دې ناڅاپه راشي او دی به ناڅاپه داسې ونیسي چې دی به نه د هغې مخنیوی وکړی شي او نه به دې ته یوه شیبه مهلت ورکړی شي. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. د تانه مخکې پیغمبرانو پورې هم ټوکې مسخرې کړی شوي دي او په هغو پورې ټوکې کوونکي په هم هغه څه کې اخته شو چې مسخرې پې کولې. قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون. اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دین تپوس وکړه څوک دی چې د شپې یا د ورځې تاسو د رحمان خدای نه بچ کړي خو دی د خپل رب د نصیحت نه مخ اړوي. ام لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون. آیا دی مانا سوا نور معبودان لري چې هغوی دی د مصیبت نه بچ کړي هغوی خو نه په خپل د خپل ځان سره مدد کولی شي او نه زموږ ملاتړ ور په برخه دی. بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون. اصلی خبره دادا چې دغه خلکو ته او د دې پلارانو نیکونو ته موږ د ژوند وسایل پرله پسې ورکړل تر دې پورې چې په دې باندې اوږده موده تېره شوه
نو آیا دی نویني چې مونږ ځمکه د هره خوانا راکمو نو آیا دی به برلاسی شي قل انما انذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء اذا ما ينذرون دی ته وایا چې زه خو تاسو ته د وحي په ذریعه آگاه کوم خو کاڼه نه اوري چې کله هغې خبردار کړل شي ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين او کستا در رب عذاب لغونته هغو ته ورسیږي نو سم د لاسه به فریاد وکړي چې های زمونږه بدبخته رښتیا چې مونږ ظالمان وو ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين د قیامت په ورځ به مونږ برابرې تول کوونکي تلې کیدو بیا به په هیڅ چا یو به سرې ظلم ونه کړی شي د چا چې د یعنی د اوري د دانې په اندازه هم څه عمل وي هغه به مونږ ورمخې تکو او حساب کولو لا مونږ کافي یو ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين دا بالکل رښتیا ده مخکې مونږ موسی علیه السلام او هارون ته فیصله کوونکي روښنایي او د پرهیزګارو دپاره د واز او د نصیحت کتاب عطا کړی دی الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون د هغو پرهیزګارانو د ښېګڼې دپاره چې نالیدلي د خپل رب نه ویریږي او د قیامت د ساعت یعنی حساب نه لړزیږي وهذا ذکر مبارک انزلناه فأنتم له منکرون او اوس مونږ دغه د برکته ډک ذکر یعنی قرآن ستاسو دپاره نازل کړی دی نو آیا تاسو د منلو نه منکر یې ولقد آتینا ابراهیم رشده من قبل وكنا به عالمین د هغه نه هم مخکې مونږ ابراهیم ته د سم او بد د پوهېدو وسیله وربخلې وه او مونږ د هغه د احوال نه ښه خبر وو اذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون یاد کا هغه وخت چې هغه خپل پلار او خپل قوم ته ویلي وو چې دا بوتان څه دي چې تاسو د هغو خدمت ته ملا تړلې ده قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين ټولو په جواب کې وویل مونږ خپل پلار نیکونه د دې عبادت کوونکي میندلي دي قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين هغه وویل چې بیا خو تاسو هم ګمراه یئ او ستاسو پلار نیکونه هم ښکاره په ګمراهۍ کې غورځېدلي وو قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين هغه وویل آیا تا مونږ ته په رښتیا حق راوړی دی یا ته هسې ساتې دی قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين هغه جواب ورکړو نه
بلکې پر اختیا د ستاسو رب هم هغه ذات دی چې د ځمکې او د اسمانونو رب دی او د هغو پیدا کوونکی دی په دې باندې زه ستاسو په وړاندې ګواهي کوم وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين او په خدای قسم چې زه به خامخا ستاسو د دې بوتانو څه چاره وکړم چې کله تاسو د هغو نه شا کوئ او لاړ شئ فجعلهم جزازا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون بیا یې هم داسې وکړل هغه یې ټوټې ټوټې کړل یوازې د هغو لوی بوت پرېښودو د دې دپاره چې هغوی د هغه لوري ته راوګرځي قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين هغوی چې راغلل د بوتانو دا حال یې ولیدو نو ویل زمونږ د خدایانو دا حال چا کړی دی هغه څوک غټ ظالم دی قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم ځینو خلکو ویل چې موږ د یو زلمینا د دغو په باب وینا اورېدلې وه چې د هغه نوم ابراهیم دی قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون ټولو ویل نو هغه ونیسئ او د ټولو په وړاندې حاضر کړئ تر څو چې ټول خلک یې وګوري چې هغه سره کم عمل وشي قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم ابراهیم علیه السلام چې راغی هغې پوښتنه وکړه څنګه ابراهیمه تا زموږ خدایانو سره دغه حرکت کړی دی قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون هغه جواب ورکړو هر څه د دې دغه مشر بوت کړي دي تاسو د خپل خدایانو نه تپوس وکړئ که دې خبرې کوي فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون د دې په اورېدو خلک په خپلو زړونو کې قایل شو او وی ویل چې واقعي تاسو په خپله ظالمان یې ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون او بیا د هغو رای بدله شوه او وی ویل تا ته معلومه ده چې دی خبرې نه کوي قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم د الله خلیل سمدستی وویل افسوس آیا تاسو د الله نه سوا د هغو شیانو عبادت کوئ چې تاسو له څه ګټه زیان نشي رسولی أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون توف لعنت دی په تاسو او د ستاسو په دغو معبودانو چې تاسو د الله نه سوا د دې عبادت کوئ آیا تاسو کې دومره عقل نشته قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين هغه ویل دی وسوځوئ او د خپلو خدایانو ملاتړ وکړئ که تاسو څه کولی شئ قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم مونږ ویل ای اوره په ابراهیم باندې یخ شه او په ابراهیم علیه السلام باندې سلامتیا او د آرام شیشه وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين هغوی د ابراهیم علیه السلام بد غوښتل مګر مونږ هغوی ناکامه کړل
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. او مونږ ابراهیم او لوط بچ کړو او هغه ځمکې طرف تم بوتلل چې په هغه کې مونږ د ټولو جهانو خلکو د پاره برکتونه ایښي وو. ووهبنا له اسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين. او مونږ هغه ته اسحاق عطا کړو او د ده د پاسه یعقوب او هر یوم صالح وګرځو. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. او مونږ هغه پیشوا وګرځول چې زمونږ په حکم خلکو ته لارښوونه وکړي او مونږ هغو ته د وحي په وسیله د ښه کارونو مانځه قایمولو او زکات ورکولو هدایت ورکړو او هغوی ټول زمونږ عبادت ګزاره بندگان وو. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. مونږ لوط علیہ السلام ته حکم او علم ورکړی وو او هغه هم د هغې آبادۍ نه وویستو او بچم کړو چې د هغه ځای خلک په بدکارۍ کې اخته وو. په حقیقت کې هغه ډیر بد فاسق قوم وو. وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين. او مونږ لوط علیہ السلام په خپل رحمت کې داخل کړو بېشکه چې هغه د صالحانو نه وو. ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم. او هم دغه نعمت مونږ نوح علیہ السلام ته ورکړو. یاد کا هغه وخت چې د دغو ټولو نه مخکې هغه مونږ ته غږ کړی و. مونږ د هغه دعا قبوله کړه او هغه او د هغه کورنۍ ته د لوی کړاو نه نجات ورکړو. ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. او د هغه قوم په مقابل کې چې هغه زمونږ آیاتونه دروغ ګڼلي وو د هغه یعنی نوح ملاتړ وکړو. هغه ډیر بد خلک وو نو ټولم غار کړل. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. او په هم د نعمت سره مونږ داود او سلیمان علیہ السلام سر لوړی کړل. یاد کا هغه وخت چې هغو دواړو د یو کښت د معاملې فیصله کوله چې په هغه کې د شپې د مخې د نورو خلکو چیلې سریدلې وې او مونږ د دې په فیصله کې موجود وو. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. په هغه وخت کې مونږ د فیصلې صحیح صورت سلیمان ته وښودو په داسې حال کې چې مونږ حکم او علم دواړو له ورکړی وو.
د داود سره مونږ غرونه او مارغان تابع کړي وو چې د الله پاکي یې بیانوله د دغه کار کوونکي هم دا مونږ وو. وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون. او مونږ هغه ته د ستاسو لباس جوړولو کاریګري ور زده کړه تر څو چې تاسو په جنګ کې د بل د ګزار نه بچ شئ. نو آیا تاسو شکر وستونکي کیږئ؟ ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وَكُنَّا بِكُلِّ شَيْءٍ عَالِمِينَ. او سلیمان علیہ السلام ته مونږ تیز او تون باد تابع کړی وو. د هغه په حکم به د هغې ځمکې طرف ته الوتو چې په هغې کې مونږ برکتونه ایښي وو او مونږ د هر شي علم لرونکي یو. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين. او د شیطانانو نه مونږ داسې یو زیات شمیر د هغه تابع کړی وو چې د هغه په فرمانې غوټې وهلې یعنی لامبوزن وو او د نه سوا نور ډیر کارونه یې هم کول. د هغو ټولو نګهبان ساتونکي هم دا مونږ وو. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. او د ایوب علیہ السلام هغه حالت در یاد کا چې کله هغه خپل رب ته آواز وکړو چې زه ناروغه شوی یم او ته رحم کوونکو کې زیات رحم کوونکی یې. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. مونږ د هغه دعا قبول کړه او د هغه نم د هغه تکلیف لرې کړو او یوازې د هغه د کورنۍ کسان هغه ته ور نه کړل بلکې هم هغه سي نور هم هغه ته ور کړل په خپل خاص مهرباني او د دې دپاره چې دا د عبادت کوونکو دپاره یو نصیحت وي. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. او هم دا نعمت مون اسماعیل ادریس او ذوالکفل علیہ السلام ته ورکړو چې دی ټول صابران وو. وادخلناهم في رحمتنا انهم من الصالحين. او مونږ هغه په خپل رحمت کې داخل کړل دا ټول نیک خلک وو. وظنون اذ ذهب مغاضبا فظن ان لن نقدر عليه فنادى في الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك إني كنت من الظالمين. او د ماهی سیختن حضرت یونس علیہ السلام هم در یاد کړه چې کله هغه په غوسه کې د خپل قوم نه ووتو او دا ګمان یې وکړو چې مونږ به هغه ونه نیسو. په آخر کې هغه د تیارو نه آواز وکړو چې نشته بل خدای سوا د تا نه پاک دی ستا ذات بېشکه ما کمی کړی و. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. او مونږ د هغه دعا قبول کړه او هغه د غم نه بچ کړو او مونږ مؤمنان هم دغه شان بچ کوو. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. او زکریا علیہ السلام را یاد کړه کله چې هغه خپل رب ته غږ وکړو چې اے پروردګاره ما یوازې مه پرېږده
او ته ډیر ښه وارث یې. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. او مونږ د هغه دعا قبول کړه او هغه تم یحیی علیه السلام عطا کړو او د هغه میرمنم د هغه د پاره درست کړه. دغو کسانو د نیکه په کارو چارو کې منډې ترړې کولې او مونږ د رغبت او ویرې سره بللو او زمونږ په وړاندې عاجزي کوونکي وو. والتي أحسنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. او هغه پاک دامنه بیبي چې هغه د خپل پاک لمنې حفاظت کړی وو مونږ په هغه کې خپل روح پوکړو او هغه او د هغه زویم د ټول جهان د پاره نخ کړل. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. دا ستا امت ته چې په حقیقت کې ایک یو امت ته او زه د ستاسو ټولو رب یم نو تاسو هم زما عبادت وکړئ. وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. خدا د خلکو قصور دی چې هغو په خپلو منځ کې خپل دین ټوټې ټوټې کړو د ټولو زمونږ طرف ته راتلل دي. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. بیا څوک چې ښه عمل وکړي په داسې حال کې چې هغه مؤمن هم وي نو د هغه د کوشش بې قدري به ونه شي او مونږ هغه لیکو. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. او دا نشي کېدی چې کوم آبادي مونږ هلاکه کړي وي چې هغه بیرته راوګرځېدی شي. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. تر دې پورې چې کله د یاجوج ماجوج لاره پرانیستی شي او هغوی د هرې اسکینه په منډه راکوشي. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. او دا حقی وعده د پوره کېدو وخت را لنډ شي نو په ناڅاپه طریقه به د کافرانو سترګې تیغې راوخیږي او به وایي های افسوس مونږ د دې شي د طرفه په غفلت کې لوېدلي وو بلکې قصوروار هم مونږ وو. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. بشک ستاسو اے کافرانو ستاسو هغه معبودان چې تاسو عبادت کوئ تاسو ټول به د دوزخ خشاک شئ او هملته د ستاسو ټولو ورتګ دی. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. کدی پر اختیار خدایان وې نو دوزخ ته به نتلې اوس د ستاسو ټولو تل د پاره هملته اوسېدل دي. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. هلته به هغوی چغې وهي او حال به دا وي چې په هغې کې به د هغوی اواز وانه اورېدل شي. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. پاتې شو هغه خلک چې د هغو د پاره زمونږ د طرفه د نیکۍ فیصله د مخې شوي وي
هغوی به یقینا د دوزخ نه لرې وساتل شي. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. د هغه د اور غږ قدرې به هم وانوري او هغوی به تل د پاره د خپلې خوښې شیانو په منځ کې اوسیږي. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. هغه د زیاتې وارخطایۍ وخت به هغه یو بسره غمګین نکړي او فرښتو به د هغو سره لاس در لاس نیولي وي چې دغه ستاسو هم هغه ورځ ده چې تاسو سره د هغې وعده کېده. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. په هغه ورځ به مونږ آسمان داسې ونغاړو لکه چې په دفتر کې پاڼې تاول کیږي په کومه طریقه چې مونږ اول ځل پیدایش کړی و په هم هغه شان به مونږ په دویم ځل وکړو. دا یوه وعده ده چې په مونږ باندې ده او مونږ هرومرو د دې کار کوونکي یو. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. او په زبور کې مونږ د نصیحت نه رستو لیکلی دي چې د ځمکې وارثان به زمونږ نیک بندگان وي. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. او عبادت گزارو خلقو د پاره په دې کې یو لوی پیغام دی. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مونږ چې ته لېږلی یې دا په اصل کې د ټول جهان د پاره رحمت دی. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون. دی ته ووایه ما ته چې کومه وحي راځي هغه دا ده چې ستاسو خدای ایک یو خدای دی. نو آیا تاسو د اطاعت سر ټیټونکي یئ؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. که هغوی مخ واړوي نو وایه چې ما په څرګنده طریقه تاسو خبر کړی یئ. اوس زه په دې نه پوهیږم چې هغه څه چې تاسو سره د هغه وعده کیږي نږدې ده که لرې. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. الله تعالی په هغه خبرو هم پوهیږي چې په اوچت आवाज ویل کیږي او په هغه هم چې تاسو په پټه کوئ. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. ما ته خدا علم هم نشته ممکنه ده چې دا ستاسو ازمیخ وي او تاسو ته د یوې مقررې نیټې پورې فایده اخستو فرصت درکول کیږي. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. په آخر کې پیغمبر ویل ای زما ربه په حق فیصله وکړه او ای خلکو تاسو چې کمې خبرې جوړوئ د هغو په مقابل کې زمونږ مهربان رب زمونږ د پاره د مدد آسره ده. صدق الله العظیم. الله ستر رښتیا ویونکی دی.